السلام علیکم درنو ملګرو، سلامونه مې واخلئ. دا وګوره د ابشار بینې دي، د ابشارونه بینې روان یو اټنن ته. یو ځلې بیا روان شو اټنن ته په چکر باندې. یو مهران جان دی ډرایوینګ کوي، سلام به درته کوي خیره سره، خو هغه لږ بیزي دی ډرایوینګ کې. دا ښایسته نظارې دي. ولا دیرم ځان ته څه وایي یار مهرانه؟ دا دیرم ګوره ځان ته څه وایي. دا ښایسته ښایسته هواګانې لګي یخې یخې. مخکې به راځو په یو پارک هم راځي، په هغې کې پمپ هم دی. مهرانه ګورې پمپونه هم ډېر جوړ شوي دي. دا غوزانو ونې دي او دا ټنن پسې روان یو او چکر راوتي یو. تاسو ما سره دا نظارې ګورئ، که خوند ترې اخلی که خوند ترې نه اخلی نو دا قدرمندو دا د بره ټنن چې ورته وایي په دیر کې یو ډېر ښایسته ښکلې نظاره لري. یو طرف ته واورې هم پرتې وي. بیا دلته ټول نه غټه خبره چې کوم یو دا دلته د ټنن 2 سورنګونه دي او زما په خیال باندې 25 کیلومتر لاره پکې د دننه سفر پکې دی. 2 سورنګه دي. نو هغه ډېر ښایسته ښکلی جوړ کړی دی، داسې برابر جوړ کړی. خلک د کوواټ سورنګ هم یادوي. خو قدرمندو د دې سورنګ یو عجیبه شانتې مزه ده چې پکې روان یې که نه نو ډېره مزه کوي. نو هغه به هم ګورو د خیره سره او دا نظارې به ورته هم د مهران د دې اوسېدونکی دی. هغه وایي چې په ایشیا کې 2 نمبر دغه سورنګ دی، دومره لویوالي کې ډېر سفر به پکې دننه کې. نو هغه به درته ښیم او تاسو سره د نظارې ګورئ او خوند یې اخلئ.